د اسلامي امارت رئیس الوزراء او د کابینو غړو د قطر د بهرنیو چارو وزیر سره پارک کې وکتل. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله لرم چې د صحت جامې مو پر تن وي. ساسو ورور روح الله فاروانه ویډیو حتما در سره شیر کړئ. مننه. د قطر د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن السانی واک ته د طالبانو تر رسیدو وروسته افغانستان ته د خپل لومړني سفر پر مهال په ارګ کې د اسلامي امارت رئیس الوزراء او د کابینې یو شمېر نورو غړو سره لیدلی دي. دغه لیدنه کې چې نن تر غرمې وروسته په ارګ کې شوې د طالبانو په مشرۍ د افغانستان د نوي حکومت د سرپرست لومړی وزیر ملا محمد حسن اخوند تر څنګ مولوي عبدالسلام حنیفي، شیخ عبدالحکیم حقانی، د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ملا امیرخان متقی، د دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد، د کورنیو چارو سرپرست وزیر خلیفه ملا سراج الدین حقانی، د اطلاعات او کلتور سرپرست وزیر ملا خیرالله خیرخوا، د دفاع وزارت مرستیال مشر ملا محمد فاضل اخوند، د استخبارات لوی رئیس مولوی عبدالحق وسیق انس حقانی او نورو مسؤلینو هم پکې ګډون درلود. په دې کتنه کې دواړه لورو په دوه اړخیزه اړیکو، بشري مرستو، د افغانستان د راتلونکي اقتصادي پرمختګ او له اسلامي امارت سره د نړیوالو پر تعامل خبرې وکړې، او د اسلامي امارت مشرتابه د قطر له حکومت او ولس څخه مننه وکړه چې تل په سختو شرایطو کې د افغانستان له ولس سره درېدلی او مرسته یې ورسره کړې ده. دغه راز په دې کتنه کې د قطر د بهرنیو چارو وزیر او ورسره مل پلاوی د اسلامي امارت مشرتابه ته د افغانستان د فتح مبارکي ویلې، او په راتلونکو کې دواړو هیوادونو ترمنځ د ښو اړیکو درلودلو هیله څرګنده کړې. لیدنه کې دواړه لورې د دوحې تړون یو تاریخي تړون بللی او ټینګار یې کړی دی چې باید ټول لوري ورته ژمن پاتې شي. باید وویل شي چې په افغانستان کې د طالبانو تر واکمنۍ او د اسلامي امارت له لوري د نوي سرپرست حکومت تر اعلانېدو وروسته لومړي بهرني چارواکي دي چې کابل ته په رسمي سفر راځي.